我的麦声是吗 ？Hey there. 加皮下。Subscribe to my channel. 我也是秀。And also press this bell icon. Guys, slow clan. 你干嘛去 ？For flower. 我他妈今天又搞，我他妈不能在我里那搞嘛，نظامی افغانا سر میں مار چی چلے جتا تے کو سنا گل سو ہوئے ہو سنا گل سو ہوئے ہوئے دا سنا ماتا ہو کہ ہمشتا تے کم زانتے والی نکو تا سدا سی ہوئے نا اس جنہی دبا دبال پورا نشو بڑکے گا نشو کو سناگل ګور از ټول ورس ټیک ټاک ته ناس اند سناگل کوم ویډیو وایرل شوی ته ما ته لګه منشن کیا او ته ما ور منشن کا سنا هغه د کنه مړه هغه پکچر ما ولید او پرون نه چا هغه پک د غورج نه هغه ما ول ستل زل وکتل پک د ویختي تور دی ایره ما دکان بدل دی نا خود دې خلکو د پاره خغه ریل د کنه بچا پښتانه دی ماشاءالله نہ خیر دے خیر مڑا پری دا وزا پری دا اے دس یا مینو ویڈیو چ راغلو دا تھور با تنگڑ دا بان جان دا کتے دیوا نا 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 ات سمم نہ دلی دلی او ز دل تے دا نہ تے پوس نہ کوما پا غبانی اگر ڈپریشن تے تلی وا ویڈیو پیکو او پیکو کنا ما ما تیم ویلی وا پیک تا سجا اگر دا اگے سجا کی دل استاد پاور لائن وعلیکم السلام زنگے تاسو ته ورشتا ډیر غټه خبرې نه کوم خو زه خپل خپل خاندان لرم الله دې نو کې الله دې نو کې کدی سي سر هله تیرال زه په ژوند کې ټیک ټاک سترګې مخامخ نه کوم سیدا زه خپل هم پښتنه یم کټیک ته مونږ هر ځای ژوند کوو که په پنجاب کې کوو که په هر یو ځای کې کوو خو د پښتنو یو رګ بدې سي چې زموږ سترګې به ټیکې کدی سي شیزونه ریل وي Thank you. نو دا خو فیک دی دا خو د سیخ کسان وی چې تاسو برلاړ تاسو یک دم را ورزول غواړی تاسو د پاره سازشونه کوي باید هغه خلک کوم چې زمون خلک دی هغه ته په کار دی چې لږ تسی کامنټس چاته نه کوي چې تاسو دا دی تاسو چې کله پورې تاسو ریالټی په خپلو سترګو دی کتلی په هغې خو کم عقل سړی هم پوهېږي هسې پښتانه خو هم کم عقل دوی ته پسې ویډیو دغه ویډیو زه وخېژوم وخېژو نه نه زه ته یم زه خو ما خو پرون لای په مچاله نه تپوس وکړو سناګل ویډیو راغلی مالکه چاله ریل ویډیو پیدا کړه زه وله پنځه لکه نه نه مالکه چاله ریل ویډیو پیدا کړه چې دا ریل دا زه وله پنځه لکه روپۍ نه مرکم او پنځه لکه نه پنځوس لکه الحمدلله زما خو پنځه لکه وس کېږي سناګل دومره زور لاله نه دی ښه کولمې به مې زور والي سناګل هارت ویډیو راغلی قربان شم جګره قربان